یو شاعر دا خبره کړی ده او سخکو دا خبره کړی ده، دقات قلب المرء قائلة له ان الحياة دقائق وثواني. وی دې زړه دا دړکن چې دا زړه چې درزی نو دا بار بار دی انسان ته وی چې دا جون چې دا هم دغه سیکنډونه دی منټونه دی. لکه ته دې ستن ته وګوره دې ګړۍ کې چې دن نه چې څنګه دا رخیږي ستا د زړه درزی یې دغه شان چې دی دا جون روان دی او جون دغه سیکنډونو کې دی او دغه منټونو کې دی. ډېر جون نشته، یا منټونه او یا سیکنډونه. جون یو کتاب دی او د دې کتاب نوم دی دنیا. جون پوری وګټ کتاب دی او د دې کتاب نوم دی دنیا، او دا کتاب ختمیږي په دې باندې چې کله د دنیا ختم شي. یو وګټ کتاب دی، قسمه قسم واقعات او قصې په دې کتاب کې پرتې دي. انسانان قسمه قسم قصې په کې نه پرتې. او د دې دنیا مثال داسې دی، او په دې دنیا کې چې کوم خلک اوسېږي د دوی مثال داسې لکه یو سړی چې ودی، کله چې سړی ودی او خوب کې قسمه قسم حالات دی نه چې څوک د آواز کې یا د ګړۍ په آواز باندې ډېره پاسي نو په ځان پورې وخاندي وي زه او زه ودوم وي ما خوب لیدو. دغه شان د دنیا ده، موږ اوس ټول اودی یو، اوس موږ اوده پراته یو، اوس موږ خوبونه یو. راپاسو به کله کله چې ملک الموت راشي او موږ ته ووایي چې ستاسو ژوند ختم شوی دی په ورځ به موږ راپاسو. نو دا دنیا دا اول نه د اخره پورې انما هي لحظات قصيره، معمولو ته کې ژوند دی او یو ورځ به تم په یادونو کې او په قصو کې پاتې شي. یو ورځ به تم په یادونو کې قصو کې پاتې کی. زمونږ مشران ولې په قصو کې نه دي پاتې شي؟ یو کال مونږ تیر کو پورا او نوی کال را روان دی. یو کال پورا زمونږ نه لاړ سره د نیکیانو د بدیانو خپل بدیانې ته یاد لري چې لیکلي خدای راته وویل چې وما کان ربک نسیا، صدرم نه خونیږي تنه ویر شیری تب دې کال کې ګوره څومره نافرمانی در رب العالمین کړی، څومره کارونه د دې کړي چې هغه د شریعت خلاف وو. خو هغه رب العالمین ته یاد دی وما کان ربک نسیا. یو کال دې تیر شو چې وایي نه کانی مو بدیانی مو هغه ټول خبرې نوٹ شوی دا ډېره خبره. ځکه الله په قران کې وایي چې کله قیامت پر ورځ د کتاب او عمل نامه راښکارکم او دې خلکو له ورکم نو مجرمان به باغ ورځ چیغي وي او باغ ورځ بربادونه کوي او حسرتونه کوي او د ګوتې بچي چیخ بلي او سب وي. ويقولون يا ويلتنا، هغو به دا وایي چې هی تبعي ده نن زموږ دپاره. ولې تبعي ده؟ د څه د لاسه تاسو راچیغي وایي ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة. دي كتاب خونه ولا خبر بريخو ده غټه بريخو ده تیر شوی چې کوم کال لاړ دي کې نو ولا خبر پاتې شوی نه غټه پاتې شوی د ټول د رب العالمین سره لیکل شوی دی. اقرا كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. الله يجب الانسان تجد اخبر كتاب بخبله هذا تشتاز له متمنيش بخبل له كتاب وهذا توقت ولي الله خذ تشاز رجولك نكي جن سجتا كريري اغر طول لكل شيء كتدري جون فايدة غستي دا نريد خوش قسمته، او كتدري جون دي فايدة نرى غستي نزه خو یم چې ته د لاسنیوي حقداري چې در شو ته د لاسنیو رب العالمین هغه جهنميانو ته د قیامت پر ورځ به دا خبره کوي کوم چې به جهنم ته ځي کافران مجرمان فاسقان ولې یاد بالله الله به ته دا خبره کوي چې تاسو له مو عمر در کړو تاسو فائدنه نه واغست. دا خبره الله په قران کې کړي په سوره فاتر کې ځکه الله سوي اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر. ولما تصلوا دمر عمر نو در کړي کپاغي کی تاسو نصیحت قبل ولې نو تاسو به قبول کړي وي. هغه عمر د نصیحت قبل ولې د پاره کافیو کوم چې متا سره در کړه. رب العالمین د مؤمنانو صفت کړي دی کوم چې خپل جن فائدہ غستې. وسورة الحاقة كاللوي كلوا واشربوا هنيئا. اللوي زبا جنتيانو تويما چه خريس كي مزيكا وي خوش علياني نعمتوني
ولي الله تدوي دا خبرك بما أسلفتم في الأيام الخالية دا وجد آغا أعمالو كم جتاسو بطير شو ورزوكي كري دي آغا ورزو نتاسو فايدا غستي والله وي آغا ورزوكي من إكياني كري وآغا ورزو بالله ببندگي كي تيري كري وي خريس كيوس دا ورزي جي تيري كي بدي كي منت يو خبر رأي دي او یو خبر مغدکی یو غدا سنگ چی دا کال یو وقت شروع شو او بیا ختم شو مدغشان ستا دا جونم یو وقت شروع شو یو رز بسی شی ختم بشی اکال ختم شو کنی اکال بادی شو چی کال بادی نشو نستا جونم لی بادی کی گی سی ستا دا جون خون با دی کلونو کی دے گا ندغشان با یو رز آقا کالوم را شی کم چی بستا آخره نی زمنگا خاص مرگری خاص مرگری چې ماته یاد دی شخصي ز پیژنم اغریبانه په تیر شوی کال کې موږ سره وو او دا کال دغه دی پوره کېدو ولا دی اوس هغه په خاورو کې پراته دي هغه جونې به د کلونو کې ختم شو زما استاد جنوب به د کلونو کې ختمي یو ورځ به دیسې راځي چې دا یو کال به زموږ دپاره نیمګړی حسابي کې دې شي در روان کال نه کم کې جوز موږ د اخرې دوه وړي وو د زمو استاد لپاره اخرنه او نیمګړی حساب شي به موږ ډېر ارمانونه کوو چې زموږ د هډۍ کلونه تیر شوي دي مخکې پالتو تیر شوي ارمان چې موږ په هغې کې ویسه کړی وی بلکې درته دا خبره ترې راښکاره کېږي عمر خو پرېږده څنګه چې دا کال شروع شو او ختم شو نو دې چې د دنیا هم یو ورځ شروع شوې ده او یو ورځ به بالکل ختم شي او قیامت به راشي حدیث کې در راځي لا تزول قدم عبد يوم القيامة يو بندا قدمون نشي خزيده مطلع چه مخي نشي تلي حتى يسأل عن أربع ترديج لسلور خبرو تپوستي نشي لسلور خبرو تپوستي توشي نبيا مخي تتليش اولا ني خبر رسول سموي عن عمره فيما أفناه يدي عمر تپوست بدي كي يدري جون چه دادي بسكي تير كراو دوهم تپوست وعن شبابه فيما أبلاه او د دې تپوس وتم کې چې ځواني بس کې ختمه کړی و دریم تپوس ته وعن ماله من اين اكتسبه وفيما انفق او د دې مال بدن تپوس کې چې دا مال یې د کوم ځای نه ګټلې ده او پس کې لګولې ده او اخر نه سوال چې بکیږي وعن علمه ماذا عمل فيه او چې علم کړی دا غنه تپوس کې چې تا چې دا علم کړو باقي دې څومره عمل کړو رسول صلی الله علیه وسلم د خپل ژوند د یو یو منټ د یو یو سیکنډ خیال وکړو رسول صلی الله علیه وسلم خپل ژوند کې یو منټ باغه پالتو نه تیرو یو سیکنډ باغه پالتو نه تیرو بلکې دا خبره هغه مونږ ته کړې ده وې نعمتان مغبون فیهما کثیر من الناس دوه نعمتونه دي چې ډېر خلک باغې نه دي پوه شي او په دوکه کې پریوتی دي کم کم نعمتونه دي الصحه والفراغ روغ بدن او فارغ وقت رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې دوه نعمتونو قدر چې غالبا خلکو نه کوي او درته زما نصیحت ده چې څه چې شي وي دا شي وي دی رب العالمین دې مهربانه بچی دې نن یو نوی ژوند شروع کړه دا روان چې کوم کال روان دي او کوم شروع کیدو لري د دې لپاره یو نوی لایح عمل کیدی یو نوی طریقه کیدی چې باقي کې د رب العالمین ته خنیش دی شي رور استاد وی جون کی ترقی راش نک بیا دغه کال اخر نه می سب شینو دوم ردی چې مخ وسنه سکړی کن د زما تاسو ته نصیحت ته توبو بس نه جون شروع کی الله سبحانه وتعالى به رحم وکړي.